نیازاینو خوشحالش بی اسکارا ارمان سر میلوش بی آخودارا سر اسر میلوش بی اوس پچرت دی ادی لرمان لذی کنا داغ لذی منیر منیر لذی پرچی منیر منیر لذما او ادی لرمان لذما او نیاز خان لذما آخودارا سرم نسته آخودارا سر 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 بادی نیازالی تا یو شیر دالای کما دیشی پرون راگه او ما ولی دو دی پریگه کی زما دی زیت را وخی جاو زو ایران وندی شم چی تای پا کمالات که برا وسته زکا چی پا یو موٹر سیکل وانی دری تانا دای پا منس که کنه ولی او دیر پا مشکل بانی رانو نز خپا مشم خوشحال مشم خپا پا دیشم چی دیو تو ما پا کلاو را گلی دتا زو یو شیر دالای کما نیازدی چی پا اکو بکو بانی نپویگم پا اکو بکو بانی نپویگم یو خبر سپا سپینا کم او خلق پا شو خوانانگو پسی زی او زد زیاد مخو سرمینا کم اللہ دیده تجوانده لرا پشال شمده تا او بیماری نو پا بلتاوانی نو پا دیواجه بانی میده بانی اپسوس رازی پرهانه پا پیسپوک که دوما تکلا دیده چی پرون زن پویده ما دماتوی ما ځان سره اډ کړم مې ورګا ز ګورم دماتوی ته پرېد نه دا ګوتې کګي وګيري نه پدې کګو وګو ګوتو باندې دا چا جیب باندې اندازې وکړو اولی ما ته میسج راولې ګو بیا یې هغه میسج راواړو او بیا یې ز اډ کړم ځان سره او دوه ما په سکندونو کې دا چالو کې زو ته حیران پاتې شوم نو تکړه لګته زهینه لګته خو نه خبرې کولې شي نه په خبره مو او نه د ګور دی لاسونو ته وګورم دا لاسونه ټولې دا کاغو آگه دی خپی نرهی نرهی خپی دی او دیر لگه دی لکه قابلی ره مالات تی کنم او پا دی حال که دو سو کلومیتر اللہ رو آلا دی مالا را دی او پا موٹر سیکل باندین اللہ دی لوی سڑای که اللہ دی جوان دی لرا خوشحال او سی او پا دی پاک دی جوان پال لگر که کامیاب ساتا او خلا چی دا پیس پک راو تی دی چی دنس دکڑه ری او دو پی ٹیم پاس کی کن دی نور چکار کولیش نو خوشحال شو دیر منو دل ته ډېر زیات مېلمانه راځي خو نن چې کوم ملګری راغلی دی نیازالی ارمانی همدا د پېښور نه راغلی دی او ډیسیبل دی سپیشل پرسن دی زموږ دپاره ډېر زیات د خوشحالۍ خبره ده چې داسې خلک هم راځي او زموږ سره مینه لري او نو ارمان پسې هم راغلی دی خو دادا سره میلاو شو او الله مو بیا بیا راوله خوشحاله ته شو نو ارمانه پسو شروع د ډالۍ کړه دغه دې دوه دې نه راغره ده نو په کار نه شي چې نو تا وای مرګ لدی پیدا کړم سر دې په سودا کړم را دې کرزوانی اول بیا دې سر بوډا کړم ستا دنیا د غم ډکا څنګه بخندا کړم ستا دنیا د غم ډکا څنګه بخندا کړم حسین دې راولې وو زدي پیتا با کړم کوله یار دې را کړلو بیا دې ترې جدا کړم نفس شیطان دې را کړلو نفس شیطان دې را کړلو ځکه خو ګناه کړم رب اوس چې سوال کوم رب التجا کړم ما سراج کو وخی سوال درنه لا کړم.